موږ په دې باور یو چې افغانستان د سیمې د اتصال نقطه ده. ستر سیمه ایزې پروژې کاسازر، ټاپي او د سیمې ترانزیت د افغانستان له شتون څخه پرته ناممکن دی. موږ غواړو چې دغه پروژې عملي شي. موږ کورنیو او بهرنیو شرکتونو او کمپنیو ته دعوت ورکوو چې افغانستان ته راشي. د پانګونې ښه شرایط برابر دي، نظام ملاتړ کوي او دوی کولی شي د افغانستان په بېلابېلو سکتورونو کې پانګونه وکړي.